ټیم ګاډی روانو د ماله په سترګو کې به ګوتې راکول دا اوس لړه شي دی ګاډي نه او سوکان یې راکول به ستر دا ځینې غونډ زما په وینو سره وو دا ځینې مې خونو زخمي شوي وو. هغه ما پسې د جیل نه کالونه کوي جي الټه دمکیانې راکوي دې ملګري له دمکیانې ورکوي الټه هلته نه دا کوم چې ملزم دی ګرفتار کړی دی لکه په دې کې د پولیس نه مافیا ډېر طاقتوره ده جي دا کوم چې ډکیتي که سنیچرز دي دا د دې نه طاقتوره ده نه جي دا د خدای تعالی غریبانان فقیران عجزانان دي دا پکې که د کار سړی دا پکې پرېوتو راته نو روان موټر تاور دانګل بیا د روانم شو نیم بار وي نیم د ګاډي نه دننه وي نیم بهر وي یریدې نه چې مړ بشي. ګرانو ملګرو اسماعیل خان سره ناست یم چې د فروټو منډۍ نه فروټ روړي بیا دلته هغه خرڅوي او خپل دغه کور تاسو ګورئ دغه ماشومانو خرچې پې چلی 4 اګست باندې د کور نه ووتو فروټ منډۍ ته روانو دنه بیا په لاره کې 9 لک روپۍ هم رهزنانو اغشتې دي او بیا دې زخمي شوی هم دا ټوله خبره به د خپلې خولې نه اورو. اسماعیل خان دا راته ووایه چې په 4 اګست باندې ته د کور نه څه ټایم ووتې دا واقع څنګه وشوه؟ بسم الله الرحمن الرحیم داسې 9 بجې کور نه ووتم سهار داسې روان بایپاس ته ورسېدم دغه نه آټو کې کېناستم ټیکسي کې 2-3 کسان نور هم ناست وو زه هم پکې کېناستم چې د رضاک روډ ډیپو ته ور ورسېدو نه لږ دې خوا دغلته بس د ایکزیو ګاډي موږ له مخې ته اشارې راکړه بیا سیټ ته شه د ډرایور ته یې ویل هغه چې سیټ ته شوم چې دې ورکوشو ټولو تلاشي چې ګاډي نه اخیسته راکوز شوي نه دي ما سره دا پیسې شاپر کې وي داسې مې سپین څادر مې لاس نه تاو کړی شاپر کې وي را سره چې زه ټول اخیره ورغلم چې زما د هغې وسته ما ډایرکټ زما د لاس ته په مې دا څه دي بس ما ورته ویل دا پیسې دي ما ویل زه پولیس والا دي باوردی کسان لکه دا کوم که چې سیټ ته ناست وو کیپ یې په سر مې باوردی کسان دي پولیس والا دي هغه چې ما څنګه پیسې ورتللې هغه پیسې دا دیسي دي مې ناستې دي ما ته ویل شاته وګوره مې شاته نه ګورم مې د خپلو پیسو ته ما کتل هغه ته ما نه کتل ما د خپلو پیسو ته کتل نو هغه چې څنګه ما دا خبره وه د ډرایور ته ویل ځه د تګ سره مې څنګه چې پیسې راکړه د ګاډي له ګیر وکړه څنګه ګیر وکړه بس ما داسې ور ټوپ کړې شیشې ته هغه چې ما ور ټوپ کړلې بس ما دا د پتون نه کابو کړو بس ده ما له بیا په سترګو کې ګوتې راکولې سوکان یې راکول او دې ټایم ګاډی روان و او دې ټیم ګاډی روان و دې ټیم ګاډی روان و د ما له په سترګو کې بیا ګوتې راکولې دا اوس لړه شي دی ګاډي نه او سوکان یې راکول به ستر دا ځینې غونډ زما په وینو سره وو دا ځینې مې خونو زخمي شوي وو سترګې مې ټوله داسې وه بیا چې ما داسې څنګه مخ اړول رړول چې ومې کړه سیټ ته رشکه روانه وه هغه د رشکې سره چې زه به څنګه ما دغه خلاصو به زه د رشکې سره ده ووالم چې رشکې سره یې ووالم بس بیا زه په ځان نه وم پوه شوی بیا زه پرېوتم چې پرېوتم بیا چې زه را دغه کېدم زما دا خپه ماته وه دا اوږه مې ماته وه اوس خو را دا سینې دا هډوکي نه دا ځای هم دا مات دی دا پوښتې نه دي دا ماتې دي غونډې او پیسې نه یوړې پیسې یوړلې هغه پیسې چې یوړلې بس په هغه ټیم 15 منټه به نه وتې بیا پولیس والا راغی بس هغې باندې تپوس وکړو همدا بیان ما هغې له مې ورکړو چې داسې پولیس والا داسې کار یې وکړو پوه شوې نو بس هغې باندې دا اف آی آر واخیسته نو اوسه پورې لا تقریبا د څلورم میاشت روانه شو دغه ټیم برابرېږي نو سیچو صاحب غواړي څو راغی هسپتال ته هم راغی بیا هغه ویل چې 10 ورځې ټیم راکړئ دا راکړئ خو به موږ د هغه په ترو چې لیدلي موږ زه بس هر څه هغوی زه د لار څه کوم که نه دا خبرې مې زه ذمهوار یم موږ به زه صحیح ته دا خبرې ذمهوار یې بس ته یې کولی شي ته یې کوه موږ چا ته هم ضرورت نشته را تر اوسه پورې موږ چا ته هم پکې دغه نه دی کړی بس د خپل کسان دی به چې کله څه خبره اتره راشي هغه له لاړ شو سیچو صاحب ته لاړ شو نو بیا هغه څه وخت پسې د هغه اطلاع راغلې دا کس چې کوم و دا اوس کوم یو کس ګیر شوی دی چې دا سوات کې ګیر شوی دی او تاسو راشئ دغه دې کس بیس هغه اف آی آر یې په هغه پسې هغه لیکلو موږ نه تشنادي کارت تصویرانه وه څه داسې د هغې اخیستل هغې پسې لاړ هغه چې راوستلو نو د هغه نه بیا سیچو صاحب څه 2.5 لکه روپۍ ریکوري کړي او چې ما سره دې نه ما 2.5 لکه روپۍ ریکوري کړي دا موږ ویل ښه بیا څو ورځې پسې ټلیفون وکړو راشئ چې ورغلو موږ ویل ولې چې دا پیسې تاسو غواړئ چې دا درله درکړم دا 2.5 لکه روپۍ وه دې کې نور دا 2 کسان چې کوم دي دا 3-4 ورځې ټیم راکړي دا به درله 3-4 ورځې کې دا هم درله راوچت کړم نو هغه 3-4 ورځې ټیم کې تقریبا داسې یوه نیمه میاشت خواوشا برابرېږي چې له تر اوسه پورې بېرته موږ ته څه دغه نه دی کړی موږ ورته چې نه پیسې هم غونډې په کار دي موږ د غونډې پیسې زموږ نه دي دا منډۍ کې اړتي قوانې ځینې وي دا د هغه پیسې دي زموږ نه دي نو هغه دا هر څه د هغه دي پیسې هر څه د هغه دي زموږ نه دي هغه هم تقریبا څو ځل دغه وکړو بس ما ورته چې دغه حالت دي زما هم دغه حالت دي چې زه په کور باندې پروت یم ولې زما غټ بچي نشته که نه زه یو کس دغه وروڼه ډېر دي خو هر سړی ځان له بېل یو ستا خو دغه 9 لک روپۍ هم لاړې که نه علاج باندې څونه پیسې ولګېدې یاره علاج باندې هم دغسې تقریبا ډېرې لګېدلې ولې چې تقریبا
زه خو ډېر وخت په دغه باندې بس دغه خپل دغه څه چې ما سره نغدې وي هغه هم لاړې د یار دوست دغه چې کوم یاران دوستانو چې کوم دغه کړی و هغه ټول هر څه لکه داسې په دغه د کور خرچه هم داسې ده چې ولې د غټ څوک زما شته نه بچي که نه وروڼه ځان لري او غریب خپل د ریړۍ کار کوي ځي نو هغه غریبانه چې د خپل پنځه شپږ بچي ور په غاړه دي خپل کور ور په غاړه چې هغه ځان له ګټو کوم له راکړي خو الحمدلله تر اوسه پورې د کور هغه لین دین الله روان کړی دی څنګه ته خو تا چې خبره وکړه بس دا موږ ټول غریبانان خلک دغه سیو سار ماښام پورې چې کوم یو ګټو بیا هغه په دویم ورځ خرچ کوو کور خرچه څنګه روانه چې ته په کټې نو بس ټول مړه به یو یار دوست اوس دریا ده بس الله یې برابروي که نه خبره اوس هر څه چې کېږي د الله په دغه باندې کېږي که نه لا تر اوسه پورې د مخلوق نه هم تمه نه ده که دا څه تمه د الله نه کوو چې هر څه کوي الله یې کوي مخلوق هېڅ هم نشي کولی دغه ټول دغه هم د الله نه والله اوسه پورې بس هغه څه ذریعه ده هغه الله روانه کړې خو لا تر اوسه پورې دا خبره چا دغه نشته بس وجه غټ دغه څوک شته نه ګټې وړې پخپله څوک شته نه زه چې وم لکه ټول کور هم دغه د زړونه هم زما سره روان وو ځکه چې هر څه ما راوړل دې کار به دې ما سره کوو تقریبا 4 میاشتې وشوې چې زه په کور شوی یم دې هم را سره په کور دي پولیس نه دې څه امید شته اوس چې دا کم تا ته وې وعدې درو کې بیا هغه وعدې ټایم هم تېر شي بیا هم پوره نه شوې اوس اخري څه وعده ده اوس تا ته څه امید شته نو امیدونه خو ایسچو صاحب نه زموږ دغه چې دغه هغه څه ویلي موږ سره په هغه خبره باندې تللي موږ د هغه د خولې نه دغه نه کوي چې موږ زموږ افسران دي چې دی به زموږ د خور سوچ کوي د بده سوچ به نه کوي که نه او موږ سره زیاتې شوی دی به موږ د زیاتي څه خبره مرسته به را سره کوي هر څه به را سره دی کوي لکه نو د کومې وعدې هغه کړي موږ د هغه وعدو ته انتظار کړی دی هغه چې بیا ورغلي وم په هغه وعدو سره روان یو خو لا تر اوسه پورې دغه یو کس وایي ګرفتار شوی د هغې نه علاوه تر اوسه پورې څه نه شوي دا کوم 2 کسان چې کوم دي وایي دا دې پسې د دغه کوم بیا تقریبا 4-5 ورځې ټایم یې واخیسته چې 4-5 ورځې کې به انشاءالله دا کس چې ونیو د هغې باوجود د بیا 4-5 ورځې ټایم واخلي دا به د 4-5 ورځو کې دا کسان زه راوچت کړم نو دا تر اوسه پورې یوه نیمه میاشت وشوه چې د هغې پورې لا بیا چې صاحب څه دغه نه دی راکړی چې یاره دا کسان دي یاره ما راوچت کړل یا ښه دي یا بد دي موږ رابطه وکړو انشاءالله وایي زه په دغه هغه هم دا خبره کړې چې زه به کوشش کوم او زه خپله منډه وایم لګیا یم خو یوه نیمه میاشت وشوه تر اوسه پورې لا هېڅ دغه نه دی راغلی راته تا نه چې کله دا پیسې واغشتې او دا موټر روان شو نو روان موټر تا ور دانګل او بیا دې روان هم شو نیم بار وې نیم د ګاډي نه دننه وې نیم بهر وې یارېدې نه چې مړ به شي نو یارېدل خو به خبره په خپل ځای یاره خو به دغه خو په دغه ټایم کې به زه داسې حالات کې وم چې یاره دا څه چې وو دا پردي وو که نه د دې نه مخکې مثال خبره زه لږ ما باندې لږ قرضدار وو خو د هغې دغه مې کوم چې نه وې لکه دغه اوس دا خو پردی شی دی زما خپلې دي څه روانې کړې مې هغه لا وې تقریبا دوی ما نه دا تپوس هم وکړي دا پیسې دې څومره دا د منډۍ پیسې دغه پرچې چې کومې زما د منډۍ وي تقریبا 100 روپۍ یا پرچه منګل ما پسې شاټ وو نو هغه پرچه هم دیو ما هغه پرچې ما غونډې تقریبا 30-35 پرچې هغه هم زما له دیو سره لاړې د منډۍ یا پرچې چې کومې وي د اړتیا هغه پرچې هغه هم زما له دې سره لاړې دې دا مطلب ما چې د پولیس ما خو دا شک وم دا پولیس والا دي نو هغه پرچې هم دې سره لاړې پیسې هم دې سره دا پیسې خو چې کومې دا د منډۍ وي د منګل ورځ وه سهار له پیر ورځ وه نن د اتوار ورځ وه د اتوار په دا واقعه راغله زما خیال دی نو دې دغه ما د میزه څخه به نن یوسم او څه ورته منډۍ کې یو کس سره وي سهار له مې د پیر ورځ د نورې باغان راولم دا به ولال ته ورکړم څو بچي دي اسماعیل تقریبا 15 بچي مې دي بلال خان کله چې دا واقع شوی و نو موږ تاسو سره هسپتال کې ملاقات شوی تاسو ډېر پر امید وې هغه ټایم کې چې پولیس وایي چې بس ډېر زر به دا کیس ټریس کو اوس 15 میاشتې تېرې شوې تاسو څه وایو څه پورې دې کیس حوالې سره د ټولو نه اول ستاسو شکریه ادا کوو په راتګ باندې ستړی مو کړې ډېره مهرباني دا وایو جی پولیس چونکې ټول په ټوله نه یادو ماشاءالله بهترین خلک ایمانداره خلک پکې شته خو مونږ سره چې کوم په دې معاملاتو کې د پولیس طرف نه څه عملي اقدام مونږ ته په ظاهره نه ښکاري چې هغې مونږ سره په عمل کې څه یو کار راوستو که دا زما ملګری دی دا زما رشته دار دی دی غریب ته هم دا مطلب نن به شو سبا به شو 4 نیم شپږ میاشتې په دې کې تېرې شوې نن پورې ښه کوم چې هغه یو کس دی ارسټ کړی دی دی چې وی لکه مطلب دا ستاسو هغه دی که نه هغه ما پسې د جیل نه کارونه کوي جي الټه دمکیانې راکوي دې ملګري له دمکیانې ورکوي الټه هلته نه دا کوم چې ملزم دی ګرفتار کړی دی هغه دمکیانې دی له هم ورکوي مونږ له هم راکوي کالونه کوي چې یاره مونږ ته دته وایي چې 12000 روپۍ ما ته راولېږه خرچه را سره نشته چې نه رالېږي مطلب داسې به وکړمه غل دته وایي چې ما له خرچه هم راولېږه ما ورته تا سره مطلب دا موبایل څنګه ته استعمالوي ما ته اجازه ده زه استعمالولی شم په جیل کې موبایل جیل کې زه هر څه کولی شم چې زه غواړم فلانکې بدماش هم رالېږلی شم او داسې کولی شم هغسې کولی شم نو ما ورته کلیر کړو ته موږ ویلي چې هغه لارې تا ته اوسګاري دي چې څه ټایم ستا او یو خو تا 9 لک روپۍ یوړې او ته اوس مطلب دې نه بس دمکیانې مو ورکوې نو زه په دې کې پولیس خاص کر زه به د پېښور یاد کړم لکه په دې کې د پولیس نه مافیا ډېر طاقتوره ده جي دا کوم چې ډکیتي کس نیچرز دي دا د دې نه طاقتوره ده بله ورځ موږ اس پي سره خبره کوله هغې نه پهله یو اس ایچ او سره خبره کوله هغه په ریکارډ شته هغه شیزونه پولیس وایي موږ ته خلک اطلاع نه راکوي او کله که داسې کیس وشي موږ ملزمان ونیسو نو بیا دې ګوی نه کوي نو ګوی به څنګه کوي چې دا حالي زه به داسې کلیر کړم چې دی ته خو ویل چې دی د 164 خبره کوله زما کوم چې دی تیار نو دی خبر دا مخامخ ته دی 164 ته نه تیار دا ټول زما دی ما مجبوره کړی دي
چونکې د پولیس د پاره چې تاسو 164 کې فلان او کې ډینګرو کې هغه ارسه تمون غاړه دلته نه جدا د خدای تعالی غریبانان فقیران اجزانان دي دا پکې کده کار سړیو دا پکې پریوت راته دلته نه چې کم دی د تاڼې نه ټلیفون کې ځکه چې افسران دي هغه خدا ذمہواری نه غني چې مونږ خادمان یو دا زمونږ ډیوټي دا خو کلیر کټ خبره چې پاکستان کې خدا خبر شته نه دی برینام هغه وی چې تاسو مونږ خادمان یو تاسو وایي چې لکه دلته دی راځي موږ دې نه راغواړي لازم خبره ده جی هغه دا ډیوټي ده دا ډیوټي کې دا د دې شامل دي دی په موږ په ټلیفونو کې دا خوار غریب چې کم دی په کونټو کې دا په ویلچیر کې موږ واچو دا ډېر تکلیف ویجی دا موږ دلته واچو دله چې خامخا ټیکسي نشي نو 2.5 روپۍ شاپور تانه پورې نو بیا وسره زم کړاوم دیم کړاوي 2 ملګری نور الته به سیب ته خامخا 2-3 غنټې انتظار کې د سیب به کارونه تا بدلته نه روغاړي سیب بیا نه سیب چې راشي بیا باغه د خپل مرزه خبرې کوي کته وته د مجبورو خبرې کې زه وته د مجبورو خبرې کوم نو سیب زما د مجبورو خبرې نوري د سیب یو نشه د سیب په ورده کې د سیب اسچو د سیب اس پی د سیب فلان کنه د ټو اس پی سیب سره زما بیګام رابطه چون کې شو اس پی سیب تاسو په کې اسچو سیب سره رابطه کې هغه سره زما رابطه شو مې سیب تا خو مونږ ته وی چې لیګل چې کوم ما سره حق د زما رائټ دی چې ما ضرور بند کوم مطلب خپل حق ته پاره سلور نیمه میاشتو شما ته زما حق نه ملاويږي کم چې زما حق دی اخیری تسلی صدر کا اخیری تسلی نشته جی کنه تسلی نشته دی بس شنه باغونه دي نن دا کوم سبا دا کوم فلان غیر نشو فلان طاقتور دی فلان سایت ته دی فلان مطلب ګروپینګ دی نو بیا بس مونږ ته کلیر کټ تا واضح پیغام پښتنو ته وګای چې د ځان حفاظت په خپل کوي اپنی مدد آپ کے تحت کوي نو مونږ خو تاسو مطلب تاسو به وردی تاسو د وردی خواندان تاسو ز ټیکس پی یم جی زما د ټیکس نه تاسو تنخواه کټ کیږي د ستاسو ذمہواری ده چې تمال امن راکې چې هغه باوجود چې دا په دې حالات باندې تاسو بار سکتلی وي د کور د کری د جی د تل ستر رونه دی بچی دا ټول د پسر دی موارد جی ګرانو مرګرو تاسو د اسماعیل خبره وره د اسماعیل لا کور مونږ تاسو ته خدا ډیر زیات عجز انسان دی که پیسې چا سره لګي وي او کډيري وي خو چې واقع وشي یا د نه دغه سوکوالي نو هغه یو ډیر زیات خفغان خبره ځکه چې دا کمې پیسې چې واغشتي شي کدا چا سره کاروباري سړي سره وي د ریکوري چې کیږي پاغه کې بیا کلونه ولګي په پیښور کې چې په دیسو وختو کې خزانه کې تاکال کې پشتخره کې چمکنو کې خوشا کې نور داسې ګل بهار کې پندو کې کمې ډکېتیان شوي د پولیس لپاره دا یو ډیر غټ چیلنج دی چې په دیش پګتو میاشتو کې دی یو کیس هم نه دی ټریس کړي او دا کیس خو د پولیس لپاره اس بیا د نه علاوه یو چیلنج دی ځکه چې په دې کې د پولیس خپل وردی استعمال شوی دا نو الله دی او کې چې د اسماعیل کم چې غریب دی چې دغه پیسې هم ریکور شي او دا وینا ده چې هغه پیسې خو تلی دي دغه نه زیات د په علاج لګیدل دي نو الله دی باقی خیر پیخي